سبین قرآن استا سرا مومین دا دا قرآن جبار. بسم الله الرحمن الرحیم. د منار اسلامی راډیو محترم اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا د اوس ز مولوی ګل احمد توحیدی د قرآن ژباړی پروګرام په وړاندې کولو ستاسې خدمت ته حاضر یم. الله رب العالمین دی ستاسې د فیدی وړ وګرځي. محترم او د قرآن کریم ژباړی پروګرام شروع کیدونکو دی آیات نمبر دی 132 سورۃ بقره دویمه پاره. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما واللهم عن قبلتهم التي كانوا عليها دزنا الله رب العالمين دا اغه خلق چاوی د کعبه مبارکی هم شبهه کوله دا غی جواب کوي دا یو بل شبهه ده په نبی صلی الله علیه وسلم باندې او دا غی جواب الله رب العالمین ذکر کوي اغه دادی چې تاسو په ټولو سيزونو کې چې زمونږه مخالفت کوي او حال دا چې به زمونږ قبله ته مخ اړوي چې بیت المقدس دی دا غی جواب الله رب العالمین کوي چې دا زده چې الله رب العالمین به دا قبله د مسلمانانو مؤمنانو لپاره د اخیری پیغمبر لپاره کعبه وګرځي لیکن د تحویل قبله نه وروسته هم دا خلک به یو اعتراض کوي چې اوس پورې ول بیت المقدس ته دی مخ اړو او اوس چې دی کعبه ته مخ اړي دا د سفها او د بیعقل خلکو کار دی همیشه د پاره اعتراضونه په دین باندې په اسلام باندې او شریعت باندې سیقول السفها او زر دی چوبه بی اقلان من الناس د خلکو نه ما والله هم سو اړو دی لاران قبلتهم التي د هغه قبله نه کانو علی حجدی پاغه باندې وو یعنی دی بیت المقدس نه سو اړو دی لره چې دوی اوس کعبه ته مخ اړي نو قل سر الله جواب کی قل او پیغمبر علی الله المشرق والمغرب د الله د پار مشرق او مغرب دی اختیار د الله چلیږي بس د الله رب العالمین فیصله اوس پورې داوا چې تاسو مخه بیت المقدس ته اړوي او اوس چې محمد صلی الله علیه وسلم ته حکم وشو چې بیت المقدس نه مخ چې د کعبه ته واړو او اختیار چې دی په دې مکانونو کې د الله چلیږي ځکه چې دا مکانونه ټول د الله دی او زمانیم د الله دی اوقات او مکانونه هم د الله دی نو الله رب العالمین چې څه وغواړي نو عقبه کیږي مشرق او مغرب د الله دی یهدی من یشاء الی صراط مستقیم هدایت کوي چاله چې وغواړي مستقیم لارې ته او کعبه ته مخ ګرځول د عین مستقیم ملار ته مخ کول دي او په مستقیم لاره باندې تلل دي وکذلک جعلناکم امه وسطا او دغه شان ګرځولې موږ تاسو امه وسطا امت درمیانه وسط په معنا د غوره سرم راځي او درمیانه سرم راځي نو دا امت غوره امت دی او د غوروالي وجه دا ده لتکونو شهداء علی الناس دې لپاره چې شی تاسو گواهان په خلکو باندې ویکون الرسول علیکم شهیدا او شی رسول الله صلی الله علیه وسلم په تاسو باندې گواه او دا حدیثونه معلومیږي یو دا دی چې په مخکینی خلکو باندې به دا امت چې دی گواهی ورکوي چې تاسو بد خلک وی تاسو د خپل پیغمبرانو اطاعت نه دی کړی تاسو خپل پیغمبران وجلی او هغه زورولی دي نو هغوی به وی چې تاسو خو زمونږ په زمانه کې نه وی نو کوم ځای نه تاسو دا وپیژنده چې تاسو په موږ باندې دا الزام کوی او الزام لګوی نو دوی به جواب وکړي چې موږ د الله کتاب لوستلی وو په هغې کې د انبیاو مسؤلیتونه چې هغوی خپل مسؤلیت پوره کړی وو هغه هم ذکر و او ستاسو مسؤلیت چې منلو هغه تاسو نو ادا کړی نو تاسې ناکاره خلک یاستئ دا ګواهي به وکړي او بل حدیث کې راځي چې بس د دې امت څه کسان چې په چا ګواهي وکړي چې دا ښه سړی او نه الله جنت له داخلی او چې په چا ګواهي وکړي چې دا بد سړی او نه الله جهنم له داخلی ویکون الرسول علیکم شهید او وی با رسول الله صلی الله علیه وسلم بتاسبنه شهید گواهی کون کی وما جعلنا القبلة التي كنت عليها او نه دغه زول موږ قبلة چې ته پاغه باندې وی الا لنعلم من يتبع الرسول بدلتا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها کیو تفسیر دا چې كنت الان عليها چې اوس ته پاغه باندې او یا دا دی چې په خپله معنا باندې دی ځکه چې د محمد صلی الله علیه وسلم ابتدا کې قبله چې وه کعبه وه لیکن وروسته نبی صلی الله علیه وسلم ته ویلی شو چې یا دیارلس اولس میاشتې شپاړس میاشتې چې دی هغه ته دا حکم وشو چې ته بیت المقدس ته مخ اړوه او بیا وروسته هماغه مخکینۍ قبله بیرته محمد صلی الله علیه وسلم ته ویلی شو چې په همدې باندې پاتې شه الا لنعلم من یتبع الرسول مگر دې دپاره چې ښکاره کړو مونږه چې څوک تابعداري د رسول کې ممن د هغه چا نه ینقلبو علی عقبیه چې هغه اوړي په خپلو پوندو باندې الله رب العالمین کله یو حکم او دارنګې یوه طریقه راولیږي نو په هغې کې امتحان یې په خلکو باندې
اوس پوری خلکو بیت المقدس ته مخ اړو ناسابه چې کعبه ته مخ اړول شو د مازیګر په وخت نو الله امتحان به خلکو کوي چې څوک د پیغمبر سره اوس کعبه ته مخ اړي او د دې تابعداري کې په دې قبله کې او څوک دې چې اوړي ینقلب علی عقبیه بے پپوند باندې اوختل چې هغه څوک کی چې هغه کې د ډمان خوې وی دمتوب پکې وی نو دا انسان ډیر ناکاره دی چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري نه مخ اړي و ان کانت اگر کده دا کار لکبیره سخت الا علی الذین هد الله مگر نه سخت پاغه خلکو چې الله ورته هدایت کړي هد الله الله چې په سملار باندې روان کړي الله پوخ کړي دی په دین کې او په اسلام کې نو دې خلکو ته باندې دا کار سخت نه دی چې هغه یو عمل کړی می یو لګې دی می او هغه ته د پیغمبر تابعداري په دې بل عمل کې معلوم شي نو فوري هغه عمل تر کوي او په دې بل عمل باندې شروع کوي دې آیات کې دعوت دی هغه خلکو ته چې هغوی ډېر اعمال شروع کړي لیکن څه اعمال داسې چې د رسول الله د طریقو نه خلاف وي او بیا د رسول الله طریقه ورته معلومه شي نو پکار ده چې تابعداري وکړي او وې مني نابت ځان کې پیدا کړي سوال پیدا شو دا صحابه دا دومره وخت منځونه کړي دي بیت المقدس ته هغه منځونه به څنګه شي جواب وما کان الله نه دی الله رب العالمین لیضیع ایمانکم چې ضایع کړي منځونه ستاسي دلته ذکر د کل او مراد ته جز دی نو ایمان چې دی په دې کې ټول اعمال داخل دي او یو عمل د هغې نه منځ دی نو اطلاق د کل چې دی هغه کله په جز باندې کیږي ان الله بالناس لرؤوف الرحیم یقینا الله رب العالمین په خلکو باندې خامخا شفقت کوونکی او مهربان دی او رحم والا دی قد نرا دیگه اوس الله رب العالمین د محمد صلی الله علیه وسلم د زړه غوښتنه او تمنا او د نبی صلی الله علیه وسلم ارزو ذکر کوي چې نبی علیه السلام غوښتنه دا وه تمنا یې دا وه د زړه میلان دې طرف ته و چې الله حکم راولیږي او مونږ د بیت المقدس نه کعبې طرف ته مخ وګرځو قد نرا په داګې سره وینو مونږ تقلب وجهک اړول د مخ ستا فی السماء اسمان طرف ته الله وی مونږ وینو چې ته بره ګوري او ستا د زړه تمنا دا ده چې اوس به وحی راځي او کعبه به زموږ دپاره قبله ګرځېږي فلنولینک زر دی چې اوبه ګرځو مونږ تا ته قبله تن قبله تردواها چې ته په هغې راضي کیږي زرد چې تا ته به مونږ مقرر کړو او وبه ګرځو تا دپاره داسې قبله چې ته په هغې راضي کیږي چې هغه کعبه ده فولی وجهک شطر المسجد الحرام نو واړوه مخپل مسجد حرام طرف ته کعبې طرف ته بې قبله چې دی هغه څوک چې هلته اوسیږي نو عین کعبې ته به مخ اړي او څوک چې د هغې نه د حرم نه بهر اوسیږي نو هغه به طرف د کعبې ته مخ اړي وحیث ما کنتم چیرته چې تاسو فولو واړوئ وجوهکم مخونه خپل شطره طرف د مسجد حرام ته نو هر چېرته چې نو هلته نبی سلم ته خطاب او دی کې عام خطاب ټولو خلکو ته چیرته چې تاسې که سفر کې او که دارنګې په حاضر کې و ان الذین اوتوا الکتاب یقینا خلک چې هغوی ته کتاب ورکړی شوی لا یعلمون خامخا پوهیږي انه الحق من ربهم چې دا کعبه قبله چې ده دا حق د جانب د رب د دینه الله رب العالمین دا حق ګرځولی دی ثابت ګرځولی حق په معنی ثابت سره د الله طرف نه ثابت دی وم الله بغافل نه ونه دی الله رب العالمین نه خبر عما یعملون دا عمل نه چې دوی کوي ولئن اتیت الذین اوتوا الکتاب الله اوس دی کې حسد او عناد د اهل کتاب بیانوي او که چېرته راوړي تا خلکو ته چې کتاب ورکړی شوی بکل آیه هر قسم دلیل ما تبعوا قبلتک دوی ستا د قبلې تابعداري نه کوي وما انت و نه ته بتابع قبلتهم تابعدار دوی د قبلې دوی ستا د قبلې تابعداري نه کوي د زده او عناد او ته خو د دې قبلې تابعدار ځکه نه یې چې ته په دلیل پسې روانې وحي پسې روانې وما بعضهم نه دي بعض دی بتابع تابعدار قبله ته بعض د قبلې د بعض خپلو کې هم چې دی دوی اختلاف لري په قبله کې یهود او نصارا خپلو کې ولئن اتبعت اهواءهم که ته تابعداري وکړې دوی د خواهشاتو من بعد ما جاءک من العلم وروسته د هغه نه چې راغی تا ته د علم نه د وحي نه د قرآن نه انک اذا لمن الظالمین یقینا دې وخت کې به یې خامخا د ظالمانو نه معلومیږي دا چې د الله رب العالمین کتاب او د الله دین دا نه دی پرېښودل پکار او د بل چا پسې تلل نه دی پکار د بل چا خواهشاتو پسې د بل چا تمناګانو ارزوګانو پسې تلل نه دی پکار او دا لوی تاوان دی او لوی ظلم دی چې د الله کتاب موجود دی او بیا هم خلک چې دی هغه د نورو خلکو دوستانی کوي هغه سې دوستانه چې د الله کتاب د هغې نه منع کړې ده الذین آتیناهم الکتاب یعرفونه کما یعرفون ابناهم هغه خلک چې ورکړی مونږ هغوی ته کتاب یعرفونه پیژني حقانیت د دې پیغمبر لره کما یعرفون ابناهم لکه څنګه چې خپل زامن پیژني د دې وجې نه عبدالله ابن سلام چې دی هغه وی کله چې رسول الله سلم مدینې ته راغی نو مخکې د هغه صفت ما لیدلی و تورات کې انجیل کې او هغه ما یو ځل همدسې مخکې کتلی و بیا مدینې ته راغی چې ما وپېژنه خلک دې نه تا و نو ما ویل چېره دا دروغجن مخ نه دی او خلکو لی دا ویلی چې ای خلکو سلام عام کې تعام ورکې سل رحمي وکې د شپې منځونه کوي
والناس نیام چې خلق ودی تدخل الجنه بسلام جنت او سلامتی داخل شي نو وی نبی السلام ما او پیجند او به وی نبی السلام سلام بمونږ دس ما پیجند د خپل اولاد نو مونږ زیات پیجند د اولاد بارک هم څه شک وو لیکن د رسول الله سلام په حقانیت کې او دا غ په رسالت کې زمونږ هیڅ شک نه وو او دا چې يهودو نه منه نصاراو نه منه هغه د زده وینات د وجنه د دې وجنه قران کریم کې الله دس فرمایي چې دوی مومی صفت داغه چې دوی سره په تورات کې دی گویا کې رسول الله سلام صفت دومره په تورات کې وو لکه گویا کې د رسول الله سلام هغه تصویر پکې او تصویر او څوک چې تصویر وګوري او ځکه او به ورته هغه سړی په مخه راشي پیژنې وإن فريقا منهم ليكتمون الحق او يقينا ودل دون خامخا پټي حق وهم يعلمون دوی خپويږي چې حق پټول ګنا او دا حق دی الحق من ربك حق د جانب درفستانه فلا تكونن مكيغا من الممترين شك انكو نب حق خطاب نبي تا او دارنګ مراتنا امت د محمد صلی الله علیه وسلم چې حق د الله د طرف نه دی او حق کې داسې شک شبهه مکوي ولكل وجهه نو د هر یو جماعت او ډلې دپاره وجهت یو طرف دی او دغه شان یو قصد او یو اراده ده هو مولیها چې د هغې طرف ته ورګرځېدونکی او هغې طرف ته قصد کوونکی خو اے ایمان والا او استاذ دپاره دعوت دا دی فاستبقوا الخیرات تاسو وړاندې والی وکړئ د نیکې کارونو ته خیرات هغه دی چې الله پکې خیر ګرځولی شرع پکې خیر ګرځولی نو دې نه معلومیږي دا چې خیرات دا دی چې انسان کعبه طرف ته مخو ګرځي فاستبقوا الخیرات بیا فاستبقونا مسابقه معلومیږي چې استباق مسابقه چې دی دا په نیکو کارونو کې دا جایز دی یو سړی دی هغه د دین کار ډیر کوي ته زه د هغه نه زیات وکم او یو سړی دی هغه نوافل کې عبادت کې د شپې تهجد کې د هغې نه زیات وکم دا جایز دی زمونږ خلک خو دنیایي کارونو کې چې دی استباق کوي مخکې والی هغې بلډنګ جوړ کړی زه هم باید جوړ کړم هغې موټر اخیستی باید زه هم واخلم خو نه د مؤمنانو کار دا دی چې هغوی یو د بل نه په نیکۍ کې مخکې کیږي سابقوا الى الخيرات قران كريم كي الله فرمى اينما تكون ياتي بكم الله جميعا چيتا چيتا سرا بولي تاسر الله تعالى طول په يوزي يا خدا من چيتا چينو كعبه تاس قبله دغه له مخ ګرځوي يا د حشر په ميدان کې بتول يوزي ته الله تاس جمع کوي يقينا الله تعالى چې ده على كل شيء قدير پار شبان قدرت والا دي ومن حيث خرجت لكم جنشت وزي فولي وجهك شطر المسجد الحرام نواړه مخ په طرف د منځ حرام ته مانځ کې بس منځ کې مانځي اراده کې مانځ ته ودريږي چې کوم ځای نه وزي نو التا بیت دغه کعبه ته مخ اړي وانه للحق من ربك دا خامخا حق جانب راستاسنه نو بعض ځینې کې من هیڅ خرجته او رسیت کې به من هیڅ خرجته نو یو د حرم نه وتل دي او یو چې دی دغه مکې نه وتل دي بیخي په سفر تلل دي په دواړو حالتونو کې کعبه ته مخ اړي که مسافر یو که مقیم یې وانه للحق خامخا دا حق دی من ربک جانب راستانه وما الله ندی الله بغافل نه خبر عما تعملون دا عمل نه چې تاسې کوئ ومن حیث خرجته د کوم ځای نه چې ته وځي فولي وجهک شطر المسجد الحرام مسجد حرام طرف ته مخ واړوه وحیث ما کنتم چېته چې تاسو فولو واړوئ وجوهکم مخونه خپل شطر او طرف د مسجد حرام ته لئلا یکون للناس علیکم حجت دې دپاره چې نه شي د خلکو په تاسو باندې دلیل حجت دلته په معنا د دلیل سره شي نو هغه مقصد به بیدایي چې ټولو کتابونو کې دا چې د آخري پیغمبر قبله به کعبه وي او اوس که کعبه قبله نه شي همدې بیت المقدس ته نبی صلی الله علیه وسلم پاتې شي همدې ته مخ وګرځوي نو خلک به وایي چې ګوره دا پیغمبر حق نه دی ځکه چې د آخري پیغمبر هغه قبله چې ده هغه به کعبه وي او دی خو بیت المقدس ته مخ اړي نو حجت په معنا دلیل سره یا حجت په معنا د اعتراض سره لئلا یکون للناس علیکم حجت دې دپاره چې نه شي د خلکو په تاسو باندې اعتراض هغه دا دی چې تاسو په هر شي کې زموږ مخالفت کوئ او حال دا دی چې بیا زموږ قبلې ته چې هغه بیت المقدس ته تاسو مخه اړوئ الا الذین ظلموا منهم سوا د هغه خلکو نه چې ظلم یې کړی منهم د دوی نه هغوی به هم اعتراض کوي سره د دې نه چې د دوی اعتراض او بانه او حجت او دلیل ختم شو فلا تخشوهم الله مه وېرېږئ د دوی نه وخشونی خا زما نه وېرېږئ ولاتم نعمتي علیکم او دې دپاره زه پوره کړمه نعمت خپل په تاسې ولعلکم تهتدون او دې دپاره چې هدایت والا شئ معلومیږي دا چې د الله د نعمت او د هدایت سبب چې دی هغه خشیت من الله دی الله نه یره کما ارسلنا لک د نعمت پوره کېدل چې دی هغه دا دی لکه څنګه چې لېږل او مونږ فیکم بتاسو کې رسول رسول منکم د جنس تاسو نه یتلو چې لولي علیکم بتاسو آیاتنا تنظمن و یزکیکم او پاکی تاسو لره و یعلمکم الکتاب والحکمه او خی تاسو ته کتاب او سنت و یعلمکم خی تاسو ته ما لم تکونو تعلمون هغه څه چې تاسو په هغې باندې نه پوهیږئ کوم شي باندې چې نه پوهېدی او نه پوهیږي نو هغه به تاسو ته ښیي معلومیږي دا چې
د انسانانو سره که هر څوک د هغې سره چې دی علم په هغه شیانو چې د هغه د دې دپاره د مصلحت او دارنګې د فایدې باعث ګرځېږي دوی سره نشته تر څو چې الله والا علم نه ورکړي فذکرونی اذکرکم ما یاد کې الله رب العالمین وایي زه به تاسو یاد کړم نو خوشحالۍ کې ما یاد وایي خفګان کې به تاسو یاد کړم دنیا کې ما یاد وایي آخرت کې به تاسو یاد کړم دنیا کې مې یاد وایي بر آسمانونو کې به مې یاد کړم واشکرو لی زما شکر وباسئ ولا تکفرونو زما نافرمانی مه کوئ او ناشکري مه کوئ یا ایها الذین آمنوا استعینوا ایمان والاو مدد حاصل کی پس صبر سره و صلات من سره ان الله یقین الله تعالی چې مع الصابرین سره د صبر ناکو د معیت خاصه صبر ناکو ملګری دی امداد کون کی او نصد کون کی دغه سره ولا تقول لمن یقتل فی سبیل الله اموات او مو وای په بار دغه چا کی چې وجل شي د الله په لار کې اموات چې د مړي دي سوال دا چې دوی نه روح لاړ په قتل سره نو د مرګ اطلاع خو په شی وړي راتونه کی جواب اموات ورته مو کسایر الاموات په شان ده نور مړو بلکې د دوی درجه لګو چته ده بے د نور خلکو اچھا آبس مڑ دی داغ د دی ډیر فرق دی یاد سمو اچھا اموات آبس مڑ شو نہ اللہ پلار سوک مڑ شو آبس مڑ نہیں دی بلکہ آگوئی تھا مرگ ملاو شو خدا عزت سرا او دارنگی بل احیا ان بلکی جون دی بے پا قتل سر خلوح لار نو احیا سا مقصد دی نو جواب داغی ندا دی چه دی کم کسان چه آغی وجلی شوی دا اللہ پلا رکی دو دی نخو روح اوه تا پا آلی جاری حسر خود دوی چی دی بے او خاص قسم حیات دوی لثابت دی حکمی حیات او حقیقی حیات دو دی نسلب شوی دی ولیکن لا تشعرون لیکن تاس شعور نلری او نو پویگی داغی پا جون دی دا خاص قسم حیات دی چه دی روحونا بچه دی لکه عمر تنهو تا پوس کلو کنج بده نپویگ ما نبی صلی اللہ علیہ وسلم میلو دو دی روحونا چی دی آغا با دا شنو مرغانو په ججورو کې واچولې شي او روحونه د مؤمنان چې دا غین او مرغان جوړ شي نو دی وجنه د شهدا او روحونه چې دی هغه به بهتر شو دا غي د روحونو نه ارواحونه او دارنګ خلکو لای ولاکله تشون لیکن تاسو نو پیږي چې دوی څه خل ژوند دي دا رد دی په خلکو باندې چې وای چې را بس دي شهدا او د روحونه راضی او بلې باندې کینه او دا کې او دا کې او مخه ملواګانې واړي دا غلطی خبرې دي ولنبلوانکم بشیء من الخوف والجوع او خامخا زمایخ کوم په تاسو باندې پیو شي سره بشیء په معمولی شي سره من الخوف ديرنا والجوع دولقنا ونقص من الاموال اذا نقصان دمالنا والانفس اذا نفسنا والثمرات دمونا بس كلا بانير راجي دشمن دخانا كلا بولغ راجي كلا بچي مالونا كميغي كلا بد انسان نفس ته نقصان رسيغي بلا بلاس خبه ماتيغي او كلا باشخاص ختميغي زوي بمركي لور بمركي خزا خاون دي زنانا دي بان بچي حادثات راجي والثمرات ميوي داني بكمش دا وتا بن تکلیفون راجي نو صبر بکوي صبر به الله وبشر الصابرين زیر ورکا صبرناک خلقو تا پچش زیر ورکا پا جنت سرا دا اللہ پا دیدار سرا او دا اللہ پا نعمتونو سرا صبرناک خلقو علامت سدا وی دا صفت دا دیکن اللذین اذا اصابت هم مصیبت دا خلق دی کلچ دوی تا او رسی کی مصیبت که مصیبت دا مال وی که دا اولاد وی که دا نفس وی نو قالو دوی وی انا للہ یقین المنگ دا اللہ دا پاریو و انا الیه راجعون یقینا من دی اللہ تورگزیدن کیو من دی اللہ یو والله تورگزو اولئک دغه کسان علیهم بدیبانی صلوات برکتون دی من ربهم در طرف در عبد دینا و رحمت نو خاص رحمت ندی و اولئک هم المهتدون دا کسان چدی لار مندون کیدی بس هم دوی لار مندون کیدی پس هم لار روان شو ان الصفا والمروه من شعائر الله دیکی میو شبہ اغه د فکیو دغه جواب صفا مروه چدی دیکی اصاف و نائلہ دو بوتان خودلی و مشرکانو او داغین بدوی توافو نکو نو آیا منگا چی دیدی دی پا منس که لار شو ریشو دا بسنگی داغوی سر مشابهت رانشی نو جوابو شو چی نا بس داغ بوتان بطین لرکی دیشی او نور چی داد اللہ دا دین دو نخو ننخی دی پا دیگه بتاسو تک را تک کوئی و داد واجباتو ندی این صفا یقین ان صفا گوندی والمروه مروه غونډه من شعائر الله د الله د دین د نخونه دی د ارچا نخی دی کنه خدا د الله د دین نخی دی او مسلمان مومن چی دی دا غی دا پار اخپلی نخی چا غی پا غی بان پی جندلی کیگی فمن حج جل بیت چاچ حج دی بیت اللہ اوکو یا عمره اوکلا دا غی اراده اوکلا دا غی قصد اوکو حج تلار فلا جناح علیه گناه پا دینشتا این یتووف بیهما چی لار ریشی او گرزی را او گرزی بیهما پا دی دوارو بانی تواف چی دی چکر تا میلے کیگی او تک را تک تا میلے کیگی او تواف دیتا مجھ کور تا نوزی را نوزی نو دیتم تواف فیلے کی دلتا تواف نمرات چکر دی تک را تک دے پا ما بین دا صفا و مروہ کی بیدل دا خودی نا معلومی کی چیدہ کنی مستحب کار بی فلا جناح علی نو عاشر نها جواب کرے کنی چی کچی تا دا مستحب کار بی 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 دسی ویلی فلا جناح علی اللہ یتوف بهما ومن تتوع آخیر انچا چی دا خوشحالی کارو که ومن تتوع آخیر انچا چی وک پا خوشحالی سر خیر اند خیر کار
یعنی په خوشحالی سره د خیر کار وکړه، په خپله خوښه وکړه، نو فإن الله شاکر، الله قبلونکی دی، عالم پوه دی. شاکر د الله په صفت کې، په معنی قبلولو سره، د بندگانو په صفت کې، شکر په مقابله د نعمت کې دی. د نعمت نه وروسته د الله حمد و ثنا ویل. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات، یقینا خلق چې پټي ما هغه څه انزلنا چې موږ نازل کړی دی، من البینات، د ښکار دلیلنه، او الهدا، او د هدایت د خبرونه. بینات چې دی هغه معجزات دي، او هدا چې دی د هدایت خبرې، عام نصایح، یا بینات چې دی هغه آیاتونه دي، او دارنګې قرآن دی، او دین دی، او تورات دی، او دارنګې انجیل، او مخکې چې کوم کتابونه تیر شوي کتابونه، او هدا چې دی سنت دی دیدان بیاو، یا بینات چې دی هغه معنا قرآن دی، قرآن آیاتونه دي، او هدا چې دی هغه سنت د محمد سلم دی. دا پټی من بعد ما بیناه للناس فی الکتاب، وروسته د هغه چې بیان کړی موږ خلق ته په کتاب کې. اولئک یلعنهم الله، دا خلق چې دی لعنت به وکړي په دوی باندې الله تعالی. ویلعنهم، لعنت به وکړي په دوی باندې، لعنت وایي ان کې دوی باندې به لعنت ووایي الله، او دا او دارنګې هغه څوک چې هغه لعنت وایي ان کې دی، ملائکه، او دارنګې مؤمنان. الا الذین تابوا واصلحوا، سوا دا خلقو چې توبه یې وایستله د کتمان، د پټول د حق نه. او حدیث چې دا راځي کنه انسان حق پټ کړي او مسئلہ ورته معلوم ای، نو قیامت ورځ به الله دې خولې ته واګې دور اوراچي. و اصله خپل عمل اصلاح د عمل یې وکړه په نیکو اعمالو سره، او د رسول الله سلم په دعوېدارۍ سره، وبینو، او بیان یې وکړه د خپل هغه خبرې چې کومې پټه کړې ده، د حق خبره، د هغې بیان خلکو ته وکړه، او دا ضروری خبره ده. فاولئک به دغه خلک چې دی، اتوب علیهم، زه مهربانی وکړم په دوی باندې به قبلولو توبې سره، چې کله دوی توبه وباسي. وانا التواب، یقین توبه قبلون کی، اور رحم مہربان اللہ ہوئے. یقین نا خلق کفر جو کفر کڑے، وما تو عمر شو ہم کفار، او دیو کافران، او کفر کی دنیا نہ لاڑ توبہ وین استلا دا کسان جی دی علیہم بودی بانی لعنت اللہ، لعنت اللہ دی، والملائکۃ، او دی ملائکۃ دی اللہ، والناس اجمعین، اور ټول خلق دا ملعون انسان دی، او بدی خلق بانی لعنت دی، چکم خلق اغه د کفر په حالت کی دنیا نه لاس خالدین فی ادی و مشی بدی جهنم کی، لا یخفف عنهم العذاب، نه بش سپکی دی نه عذاب، ولا هم ينظرون، نه بدی ته مهلت ور کی دیشی. و الهکم، حقدار د بندګی استاسو، اله واحد، معبود یو دی چې الله دی، لا اله نشتا حقدار د بندګی او عبادت، الا هو سوا دغه الله نه چې رحمان دی، رحیم، مهربان دی. ان فی خلق السماوات والارض، دلائل عقل د الله په توحید باندې، یقینا په پیدایش د اسمانونو کې، ولارد او د ځمکې، و اختلاف اللیل، او په اختلاف د شپې کې، و نهار د ورځې کې، والفلک التی، او په باغ کشته کې، تجری چروانیږي، فی البحر، او چلیږي فی البحر په دریاب کې، بما ینفع الناس، په سبب د فائدې د خلکو، و ما انزل الله و چل راوری من السماء د برنه، مما ان او بو فاحیا به الارض، جون دی کړي پدې سر از مکه بعد موت ها ور سد او چوال داغنه، وبث فیا، او خار کړي باغ کی، من کل داب، د هر قسم زند سرنه، وتصریف الرياح، او په خوریدلو د بادونو کی، او چلیدلو د بادونو کی، وسحاب المسخر، او په غورې جوګی شتاب کړی شوی دی، بین السماء والارض، ما بین د اسمانو د زمکی، ل آیات، لوی نخ د الله د توحید دی، لقوم یاخلون، قوم ته چې داخل نکار اخلي. دا ټول دلایل دي. علوي دلایل، اسمان ته وګوره، بره نه باران الله وري، وستي وګوره اسمان نه، الله رب العالمین چې دی باران کوي، بے دریاب وګوره لاندې جور، اور دوی ځمکه وګوره، بس ځمکه الله شیاراش نه کوي، باران د بره نه کوي، وریځې دا د اسمان او د ځمکې په منځ کې. دا ټول چې دی انسان سوچ کې، دارنګې د بادونو خورېدل، او د بادونو په ذریعه د اوریځې الله یو ځای نه بل ځای انتقالوي، دې ټولو کې د الله د قدرت نښې ده. او دې آیات کې به دلیل د دیم دی چې الله رب العالمین، لکه څنګه چې دا وچ ځمکه را ژوندي کوي، او ورځ زرغونې د باران په ذریعه، دغه شان الله رب العالمین به دا مړه انسانان چې خاورې خاورې شوي، دا به الله را جګوي، او بیا به حساب ورسره کوي، بعض بعد الموت دې ثابتېږي. و من الناس من یتخذ من دون الله اندادا، اوس الله په مشرکانو مایرت کوي، بعض د خلکو نه هغه څوک دي چې نیسي سوا د الله نه اندادن خدایان، او دارنګي الهه نیسي، معبودان نیسي، د هغې بندګي کوي، الله سره برابرۍ په کارونو کې، تصرف والا، واقدار والا ګڼي. یحبونهم، محبت کې د هغوی سره په شان د محبت د الله، د هغوی د عبادت سره، د هغوی د بندګۍ سره، هغوی ته د سجدې کول، او دغه شان د هغوی تعظیم او اکرام، د هغوی په نوم باندې نظر و نیاز، دې کې ټولو کې محبت کې، داسې محبت کې لکه هغه محبت چې د الله سره په کار وي. والذین آمنوا، او ایمان والا چې دی، اشد حبا لله، سخت محبت کې د الله سره، ټول محبت د الله سره. ولو یرى الذین ظلموا،
او که پوی دی آخ خلق چه ظلم کرده دی از یراون العذاب کل چوینی عذاب پا دی خبره چه ان القوة لله جمیعا یقینا قوت طول دالا دی که دوی پوی دی نو لما اشرکو دوی با شرک نوی کرده کفر بی نوی کرده او انکار بی نوی کرده در جه جزا مقدره ده وان الله شدید العذاب یقینا اللہ تلا سخت عذاب والا دی دالا عذابون دیر سختی شدید العذاب اذ تبر الذین اتبعو او کله بچ بیزار شاه خلچ تابیداری کړی شوی دا من الذین دا خلق نه تبا او تابیداری کړی دا مطبوعین چې دا خپل تابیدار نه چي بس بیزار وشي دنیا کې باز خلک دي کنه چا په روان چا تقلید کوي او داغي تابیداری کوي او داغي ملګرتیا انډوالی کوي او کله چې قیامت ورځ شي به دا خلک چې چا تقلید شوی دی دنیا کې چا تابیداری شوی دا د الله او رسول په خلاف بس دوی به داغي نه بیزار برائت بته نه کوي وراؤ العذاب او بوینی دوی عذاب و تقطعت بهم الاسباب او پری بکرشی پا ما بین دوی که تعلقات دو دوسته دی پیری او دو موردی او دارنگی دو دوسته تعلقات بطول ختم شی وقال الذین اتبعو اوی باغ خلیج تابیداری کرده دا تابیدار خلیج چی دو مشران و تابیداری کرده دنیا کی او دا اللہ دا پیغمبر لار اپریخی دا قرآن لار اپریخی نو دوی بدا خبر او کی لو ان لنا کرتن کچی توی منگ دا پارا دنیا تا واپس که دل دوباره فنا تبرع منهم نو مونږ به بیزاره شي او دوی نه کما تبرع منا لکه څنګه چې دوی اوس مونږ نه بیزاره دي معنی دا چې الله مونږ دنیا ته واپس کی بیا به مونږ دوی تابعداري نه کوو الله وی کذالک د قشان یریهم الله اعمالهم خید تعالی عملون دوی حسرات علیهم د پاره د افسوزونو په دی باندې چې دوی په خپل اعمال باندې حسرت او خپمانتیا او ندامت ښکاره کوي و ما هم نو به دوی به خارجین من النار هیڅ وتون کې د اورنه به نه وځي اور ته به الله ورغورځي دیات نه معلومیږي چې بس تابعداری د بل چا نه ده پکار ولې ځکه چې ته د چا تابعداری کې خو انسانان دي هغې نه ګناهونه کیږي د هغې نه فرمانۍ نه کیږي او خاص کر به د هغه مشرانو تابعداري چې هغه د ګمراهۍ مشران وي د بېدنۍ مشران وي هغې خو بیخي نه ده پکار بلکې که یو څوک مشري د دین کوي او خپل هم دیندار وي نو د دین په کارونو کې د هغه تابعداري به کیږي کوم کې چې د الله او رسول حکم موجود وي او چې د الله او رسول حکم به کې نه موجود نو د هغې خبره چې دی بې دلیله به نه مني د دې وجه نه زموږ ستاسو دین امامانو مشر امام امام ابو حنیفه رحم الله او نور امامانو هغه ټولو دا خبره کړې ده ګوره چې چا پسې مځئ او موږ پسې مه راځئ بلکې تاسو د هغه ځای نه اخذ کوئ کوم ځای نه چې دی خلکو راغستی او د دلیل تابعداري کوئ اوس الله رب العالمین چې دی ټولو خلکو ته چې دی دعوت ورکوي چې ګوره دنیا کې حرامونه ځان وساتئ حرامونه حلال خورئ یا ایها الناس ټولو خلکو کلو خورئ مما هغه څه فی الارض چې په ځمکه دی حلالن حلال طیبن پاک حلال دی ته وایي چې شریعت جایز کړی وي او طیب دی ته وایي چې د انسان بدن له ګټور وي نو دې وجه نه نسوارو سګرټو نه ځان ساتي یو خو حرام دی مسکراتو کې دی بل دا دی چې طیب نه دی خباست پکې دی ولا تتبعوا خطوات الشیطان او تابعداري مه کوئ د قدمونو د شیطان زمونږ ملګرو هغه به دا خبره کوله ویره که دا نسوار چې دا څوک اچي او د دې دا نسوارو دا یو یو چونډي ټول راجمع شي او په سیئاتو د دې کې د قیامت پورې چې کوم لوی تول لګیږي تول په هغې میزان کې ورته کیښودلی شي هغه تول کې په یوه پله کې او نیک اعمال یې بلکې کیښودلی شي او بیا دا پله پرې درنده شي بیا به څه کوي په نسوارو باندې ټول اعمال ځای شي د دې وجه نه یو عالم هغه کالکولیټر باندې حساب کوو مونږ ورته دا حساب کړی که چېرته یو نسوار والا یو سګرټ والا خپلې پیسې په یو دخل کې اچي جمع کوي نو دی په د خپل عمر کې چې نسوارو پیسې جمع کړي نو دو وار پرې حج ته تللی شي په دې سختو شرایطو کې چې حج ډېر ګران کار هم دی او دا ګرانه شوی هم د دې وجه نه چې ظالمان حاکمان او باچیان په دې ملکونو کې دي او ټکسونه والا کې او خپلې ګټې سنجوي کنی اوس به هر سړی حج ته تو آسانه شکل باندې تللی شو ولا تتبعوا خطوات الشیطان مروانې کې د قدمونو شیطان بسې خطوات چې دی هغه د دو قدمونو منځ کې مسافې ته وایي بیا د عموم د وجه نه چې دی هر بدعت او ګناه او ناروا ته شامل دی د یو ګناه پسې مځي ځکه دې باندې دا د شیطان لاره ده کنه انه لکم عدو مبین یقینا شیطان ستاسو لپاره دښمن ښکاره د شیطان کار څه دی دا ځکه دښمن دی انما یامرکم بالسوء یقینا امر کې تاسو شیطان په وسوسو سره بالسوء د بدې ویناګانې والفحشاء او د بهایۍ سو ګناه ته ویل کېږي شرع ورته ګناه ویلي او فحشا هر بهایۍ ته وایي چې عقل هم بد ګڼي عقل سلیم یا سو نه مراد بدې ویناګانې او فحشا نه مراد بهایۍ د فرج او د نورو وان تقولو او د دې خبرې وسوسه تاسو ته اچي چې تاسو یې وایي الله په الله باندې ما لا تعلمون هغه خبرې چې تاسو سره علم نشته په الله دروغ وتړي دا د شیطان کار دی وإذا قيل لهم اتبعوا كل شيء تويل شيء تابداري وكي ما ده هغه انزل الله جل الله نازل كره دي پورا دينو منه
قالو دی ویلی بل نتبعو بلکی منگ تابداری کو ما دا حاغ طریقو والفینا علیه آبانا چی مندلی منگ پاغی بان پلاران خبل ولی دا پلارو دی نکا عمل پسی نزو اللہ فرمائی اولو کانا با اهم لا خلون شیعن ولا احتدون اگر کو پلاران دی چی سیز بانی نپویدا و نپس ملارو سملار امنو مندلی او عقل و عقل والا امنو نو دا پلارو دی نکا چیش پسی بلار شی اسم خلق داوی کنشی زور ملا و زڑی تراوی او هغه مونږ کوي چې پلار نکړه د خدای نو الحمد په ځای باندې الحمد وي او غلط مونږونه او غلط الفاظ استعمالوي او ته چې ورته هغه الفاظ کې شرعي الفاظ و یاره بس مونږ ته پلار نکړه دا ویلې ګوره چې د خلکو خبره باندې منې د خپل مونږ کوي پنځه وخته بس مونږ خو کې خو دا مونږ صحیح که کنه او داسې صحیح که کنه او داسې دا داس په طریقه نه دی منځ کې چې دی ځان له چې دی په ځای دی چې ثواب حاصل کړي نو عذاب حاصل یې او دعوه کوي د دې چې زه مسلمان یم او د خپل دین نه ناخبره د دې وجه نه مونږ او تاسو باندې چې دی ضروري خبره دا ده چې مونږ د الله او رسول تابعداري وکړو د هغه حکمونه ومنو پلار نیکه مونږ له حجت نه دی که پلار مو ښه سړی تیر شوی او که بد سړی تیر شوی هغوی مخکې تیر شوی دی الله دې هغوی له عفو وکړي او مونږ او تاسو چې دی او زمونږ او ستاسو پلاران ټول په دې باندې مکلف وو چې مونږ به د دین تابعداري کوو د الله او د رسول تابعداري به کوو الله وایي مثال د هغه خلکو کفرو چې کفرې کړی که مثل الذي په مثال د هغه کس دی ینعقو چې آواز کې بما لا یسمعو حیواناتو ته چې نه اوري یعنی هغه سل آواز کې چې نه اوري نو هغه څوک دی حیوانات دی الا دعاء مگر بلنه و ندا انا او چغه فقط چغه او بلنه په غوږ شي نور په مقصد باندې نه پوهیږي نو الله رب العالمین فرمایي چې دا کافران هم چې دی دغې حیواناتو په شان دي سمون کاڼې دی بک منګونګیان دي عمن وړاندې دي یعنی په شان د کڼو او ګونګیانو او چړاګانو دي فهم لا عاقلون بس دوی عقل نه لري نو دلته الله رب العالمین چې دی هغه خلک چې هغوی دین نه اوري او مسله د دین ته غوږ نه دي دوی تشبیه ورکړله د حیواناتو سره چې دوی د حیواناتو په شان دي دوی کې حیوانیت ماده چې دی په دوی باندې غالبه شي او انسانیت مادې د دوی نه وتې دي اوس الله ایمان والاو ته ایمان والاو د ایمان غوښتنه دا ده کلو خوری من طیبات ما رزقناکم د پاکو او طیبو او مزدارو هغه څیزونه چې مونږ تاسو درکړی چې تاسو ته ګټور وي واشکرو لله او شکر ادا کړئ د الله دپاره ان کنتم یاه تعبدون کوی تاسو خاص دی الله لره بندګي کوونکي نو د دغې الله بندګي کوی او د الله نافرمانی مو کوی د آیات کې چې دی کلو من طیبات ما رزقناکم او ورپسې واشکرو لله د دې آیات نه معلومیږي چې انسان د الله شکر هر ایستلی شي او د الله بندگی د ان کنتم یاه تعبدون نه معلومیږي او د الله بندگی اله سړی کوی شي چې د هغې خوراک حلال وي ځکه هم قرآن کریم کې الله پیغمبران ته وایي اے رسولانو کلو من الطیبات وعملوا صالحا د پاکو شیان نه خوری او نیک عمل کوی د نیک عمل د قبولیت دپاره د نیک عمل د توفیق دپاره چې الله توفیق نیک عمل ادا کول دپاره او چاته ورکي د هغې دپاره شرط دا دی چې انسان به پاک حلال څه خوري د دې وجه نه د صحابهو په دور کې او دارنګې تابعینو په دور کې او د تبع تابعینو په دور کې څومره چې د دین مشران تیر شوي دي یا د دین اسلام امیران تیر شوي دي هغوی د حلالو رزق طلب کړي دې وجه نه یو د سهل په نامه یو عالم دی هغه وایي و یو انسان کله چې حرام خوري نو دا به ضرور د الله رب العالمین نه فرمانی کی او ومن اکل الحلال چا چې حلال وخوړو نو اطاع الله د الله اطاعت به کوي که خوښه وي او که خوښه نه وي یعنی د حلال خوړل چې دی انسان دپاره د عبادت کولو باعث ګرځېږي چې د انسان د الله بندگی وکړي او کله چې انسان حرام خوري نو بیا دغه انسان چې دی همیشه د الله نه فرمانی کوي د دې وجه نه عمر ابن عبدالعزیز او د عمر تنهو په باره کې عمر ابن عبدالعزیز په باره کې نورو خلکو باره کې راځي چې هغوی به کله معمولي حرام تیر شو نو خوله کې به لاس منډه او قی به یې کوو او د دې مثال داسې دی لکه د زهرو غوندې زهر که چا درته درک او که تا خپله وخوړه تا ته خامخا ضرر د هغې رسېږي نو حرام که تا باندې بل چا وخوړه او که تې خپله خورې تا ته ضرر رسېږي دې وجه نه چېرته څوک دعوت ته ځي یا د چا خوراک کوي نو په دې باندې تحقیق باید وکړي چې هسې نه چې حرام راباندې څوک ونه خوري الله دې مونږ ته د عمل توفیق را نصیب کړي اقول قولی هذا استغفر الله لي ولکم ولسائر المسلمین واستغفروه انه هو الغفور